خدای زړه د محبت را خوږه مینه د رحمت را چې انسان یم ما انسان کړی د انسان انسانیت را خلیفه یم ستا په ځمکه ذهانت د عدالت را ستا د مینې پرستار یم د پتنګ هسې صحبت را درس د ژوند مې صداقت کړې ښه اخلاق او مروت را بندګي د عمل غواړم زده کړه ته د لوړ همت را اطاعت مې عبادت کړې عبادت لره طاقت را چې خطا ترېنه محروم کړم خدایا بیا هغه جنت را الحمد لله الحمد لله.